السلام علیکم ہم دوستانو شیر الایب سرگا بسترگا رالو تاریخ تے 26/2/2024 و پدے ٹیم کے دے خسری مدرسے کیوں او پدے کے ماشاءاللہ طالبان یتی منان بیاتی لگا روجام روانا دا دا زا آغا مایی از راتو تا گزارش کام چه سوک برسا مدد کول غاره علی رضوات پر زکات مو باستری سبل خیرات میده تا روزه دے پار پروگرامی زاک ساتھ دی روزو کے دیتا اکثر ارکات علی رضوات پر کام بل دیتا سے یا غد پورا پوش جی تو اسور سے مدد کرے ہم دے بچے او تبراسی پخ پل ہے ورتا راڑ پوش دا ڈر غٹ اے ثواب دا سے ذریعہ دا پوش لے اغا خالق خوش قسمت دی جی جوندی دی پزان تے پخ پلا خیرات او زکات ور کو اٹول کے غورا او خوش قسمت پدی دی چه دے مر نہ مخ کی تیاری ہے یو تیاری اغا وی جے مر نہ مخ کی تیاری جوابوں نو ڈیرے زری دی مون دب داس کے پیندا وقت اللہ یادوے قران مجید تلاوت کرے اللہ یادوے حدیث بیانوے شاہ خبر ہے کہ پزول ماں کے بے پزول کے پیدا نشتا ہو شی خبر ہے کہ ڈیرا پیدا دا نو پتہ ہو جا اگ ہوتا ہم کسے لکھانا کوٹ لکھلان کوٹ لکھوٹ بختے شاکور جد کم مرگری دی یاران دوستان دی ما پیش گوری کدے اکلو نباروی نو اگو تا دا خواست کم چے دے دے ببرو چینے ہو دے گوڑے ہو بندو باس ہوشی تقریباً دونیم سوا معشومان دے کے روجے کی اتوا سے پیسو بتوا سے اللہ تعالیٰ کمیا رہنا ہو لی اللہ تعالیٰ بتا پذر ہوئی سو دیر کی خو زلہ بھی بکے زلہ پا دے ہوکے چھے اللہ پا پیتوا سے اللہ یہی چھے ما پلیار کے وہ لگا زیدر کو ہم خو چھے دے اغیر ازوا پا کیوی یہ شیطانے ہو آگا نا موشے ہو گورو اکثر یا اللہ ازوا خبر چھے کم ہی کم تیرہ تنوانے آوری خو چھے پتہ دمالی دمان مندس شینو دنیا ور تناتی ہوئے چھے تو چھے منزت راسانو یا برتی چھے جوڑے میں گندہ دی یا برتی سب غزر پیش کی خولیا دا کورتای جی بیگا تا پلانا مجلسی راسی نو ټول شپا ورته تیری نه زړو کې راغلی جی ځان نه جابیر کې ورجه عبادت کې نه راسی ا غیر متفقا اغا د غنی وازریا جوړی جی عبادت کې اغا راسی چې د عالم نه حدیث او بلته سناو کې بل اعمال پو کې قران مجید الفاظ دا کې دا ټول عبادت نه اوس دا مدرسې ایما کیمرامن چې کوم دی عبادت ټول د مدرسې اغا دیر کې او بس بیا بل تر زنم بار من بار هر څه دیر کم پوشو اخیری بود نه ز اختتام اغا خلم اور کیمرامین جی کم دے دا بگر جی وڈا ٹھول آغا بڑتا چوب کی
باسه الله خالقو غامو دي دو خبره جاته ساري جو پوش دا کوي سي دي دته چې توسي روره سامان و تروره دا بس روزه کې لږه دې پات چې چا الله تعالی سمير کړی وي مجه دیسه بنیم سو مشمون دي اپ دل ته گزار تر کا په کې تی منانو دا بوش نو دا د دې جوړو چيني وګړو چې چا ته تو پیګه لا سمير کړی و ساو کې دا په نارو جام راته رکی و دا چې الله تعالی دې تاسو ته زیات دې کې جنونه مدرسه چې دا مدرسې مثال داسې ده لکه د مور چې یو یتیم بچی شي او هغه مور سنبالوي نو هغه مدرسه یو داسې ده چې هغه مور دی او پلار دی په هغې کې ورته تربیت ورکوي دغه د سبق و د حدیثونو د قرآن نه دی د پاره مسلمان په مسلمان ډېر حق دی خو دا حق په موږ دو ډېر دی چې دې بچی سبق وي دې نه لیمانه پیزان جوړي په دې خفه کېږی مه دا خوشحاله شه چې الله تعالی تاسې د ورکې والا جوړ کړي ی غوښتنې والا نه یې جوړ کړي که دا د غوښتنې والا وي نو بیا به تاسو ته پاتې نه یو خو الله تعالی یو پازل اور اخم دې موږ په دې کلو کړی چې تاسې د ورکې والا جوړ کړي و دا واړه بچی چې کوم دي دا د غوښتو والا دي نو د دې لپاره درته دا گزارش کوم چې چا ته الله تعالی عزمي توفیق ورکړی دا مسجد مدرسه انوار الحق ده خساري کې ده دلته راشه جا خپله ویزټ کړه نمبر به په زه در واچوم که څوک ما سره کانټیکټ ساتې او که د کوري صاحب د طرف سره چې دلته سیګنل هم کار نه کوي سیګنل یې داسې حالات دی چې په نه تنګ ده نو په خپله راشه د خسري مدرسې ویزټ هم وکړه چې څه چینی وګړي څه پکې کام یو بل مرګره او د موږ شبیر نوم یې او د لالماتی د زویا و هغې ما ته ویل چې دغه مدرسې ته سامان وړم خو را نه لو نو چې په څه وجوهات را نه لو نو سام ماته پاته ویډیو به ګوري خو خفه کېږم دا خبره دا چې دې ته ما ټیلیفون مې درته کړی و چې تا ته بدیر شي که نه په بهرحال آ را نه لو نو کېدای شي دا شبیر نه صحیح بل مسلمان را ووځي عام خور وي ورور وي عام عاداتو کې نو کم از کم وا خبره چې یو تان نه شي کول لکه دا ما نه مایند کوه خبره ځکه ما چې دا خبره نو دا دې چل دی چې هغې ته بنده ګوري چې یو څیز نه شي کول نو بل ته تا منه ده پکار وي چې دا خو
یتیمانان مسکینان دی دے کہ وہ سبق یی مشومان کہے ما حضرت ابوبکر مدرسہ دا پاگے کہ ہم دیو کا دے دے مدرسہ دے خسری دے پدے کیری کام ملنگ بابا کیری نو اگر ٹول مدرسے جی کومی دی مسلمان دے اس بل سنی دے کہ قران مجید و حدیث ہی نے دے دے پر تدا گزارش کو چہ چا تعالی تعالی اس بھی تو بھی مر گڑے وی نور دے ویر کی اے شاء اللہ پلار کی روپے ویر کنو پزر وی دیر کی خود قبلونے والے جی سلورا نے قبول کی نو عام ڈیرا گھاٹا خبر ہے جی سلورا نی زلا قبول کی نو دنیا اوچے تے رو ٹیٹے دے او اسمان اسرا او دے او مدہ کو اسرا نو خبر ادا دا دوستانو جی دے منتظر دی اے دا گے دے کتن نہ کا چا زکوت بس جا سا گا کرے نو خسری مدرسے تپلیز بے دے ٹوکے یا لای رضوا دے پر ادا این مخمخ بچی جی کم دی اگے برو جاتی رہی یا اگے کچا دلی باس واس کی جی دے کوس پیزور میزور آور سو کے ویلے چې دا پیزوار نن تو په دنیا واچو الله تعالی به تو ته په ورځ مشر کې جونات کې درا چی چې تو دې الله دې بنی ادم خیال وسو الله تعالی به تو په زری سو هغه کې ای چې ته په وطن واپر دان شرو وشتل الله په تو بیا راو ودی چې په ځای واپر دار او ولی الله تعالی بیا پر دې په بندار او ولی نو خبره دار دوستانو دا خبره مې ته ده کو کړه ما په خبرو کې څه کمی پېښه شوی نه لای رضوال پاره بخنه غواړو او دغه د مدرسو خبرې کوری صاحب ته ورته څه اخري هغه کول غواړي جامع انوارخان خسری مدرسه سره رابطه وکړئ یا د دې نمبر باندې رابطه وکړئ یا د مشر مولانا صاحب اسد مومن صاحب دی هغوی سره رابطه وکړئ ان شاءالله دا رمضان دی د چا چې څه قسمه واس کېږي د نوم سره خیرات زکات وي د نوم سره به د مدرسې کې څومره تعاون وکړي الله تعالی تاسو جزا خیر دی اور بس گوری سے وہ میں پاکستان زندہ باد پاک فوج پہ زندہ باد وسلام